السلام علیکم ګرانو دوستانو امید درم چې ټول برخو جوړ یاستې مرګر یو نوې او ډېر مهم خبر مې ترلاسه کړی ده صدقه خبر د ایشا کپ په حق باندې راغلی ده او هندستان له طرف نه دغه خبر خپور شوی ده څو ورځې مخکې اول پاکستان دغه خبر ورکړی او چې ایشا کپ نه ترسره کیږي هندستان نه غواړي چې ایشا کپ ترسره شي ځکه دوی ټیسټ چمپیونشپ ته کوالیفای کوي نو ټیسټ چمپیونشپ کوالیفای وروسته به هندستان سره چې هندستان نه نو بیا ایشا کپ څه فایده یعنی اس قیمت باندې نه ترسره کیږي پاکستان خو پوخ دغه خبر ورکړی او هغه څو ورځې مخکې بیا ټیسټ چمپیونشپ کې هندستان یې نور ته کوالیفای هم کړه انګلینډ هغه ټیسټ لوبه هم وګټله خو زه به تاسو ته وایم چې نن نه وایي دغه خبر هندوستان له خوا نه راغلی ده چې ایشا کپ د دوی لپاره ډېر زیات مهم ده دوی وایي چې ایشا کپ موږ ته ډېره زیاته پیسه هم ګټي او دوی دغه خبرو باندې زه غور او فکر روان کړی ده چې ایشا کپ که چیرته هم ترسره کیږي نو د هندوستان دغه دویم ټیم به موږ ایشا کپ ته لیږو موږ سره بل هېڅ کوم قسمه آپشن نشته ده یعنې موږ سره بله لاره نشته ده چې موږ یو بل ټیم جوړ کړو یعنې نو د هندوستان ټیسټ ټیم که موږ وګورو هغه مختلف ده یعنې هغې کې آر ایش وین ده ورسره دوی سره روهیت شرما ده ویراټ کوهلي ده یو څو ښه لوبغاړي هم ټیسټ کې دي او دوی که وغواړي ټیسټ نه بغیر هم د دوی ډېر یو مضبوطه لوبډله جوړېدلی شي چې هغه هم ډېر ښه قوي لوبډغالي دي شراوړیزو بهترینه لوبغاړي دي او دغه کال ته ایشا کپ هم شراوړیزه فارمیټ باندې ترسره کیږي د ورلډ کپ نه په یو ډېر ښه پریکټیس هم دوی ته وسي او بل ډېره زیاته ګټه به دوی ته ورسیږي نو هندوستان په دغه سې فیصلې باندې غور او فکر روان کړی دی د دې فیصله به یو څو ورځې وروسته راسي د ایشین کرکټ کونسل مشر چې کوم د جیشان نومېږي هغه هم د هندوستان ده نو هغه به د دغه فیصله اخلي نو د هندوستان په خوښه باندې به ایشا کپ ترسره کیږي خو هندوستان وایي چې موږ به دویم ټیم جوړوو دغه موږ سره واحده لار ده ځکه ټیسټ چمپیونشپ که وګوري جون میاشت کې دلته بیا انګلینډ سره دوی سیریز ترسره کیږي بیا نیوزیلینډ سره ټیسټ چمپیونشپ فائنل په روډس میدان کې انګلینډ کې ترسره کیږي نو دغلته دوی سره همدغه لاړه ده خو یو خبره به زه تاسو ته وکړم چې دغه سټار سپورټ چینل چې کوم ده د هندوستان دغه د ایشا کپ رایټس هم اخیستلې د ورلډ کپ رایټس تاسو وګورئ د هندوستان زیاتره سیریزونه یا لوبې چې ترسره کیږي دغه سټار سپورټ چینل د ډېر رایټس اخلي نو دوی به هندوستان باندې اتمن فشار راولي ځکه د دوی لپاره د پاکستان او د هندوستان لوبه چې کومه یوه ده هغه ډېر زیاتې پیسې ورته ګټي نو د دغه پیسو لپاره به هم سټار سپورټ چینل په هندوستان باندې فشار راولي چې ایشا کپ تاسو ترسره کوي نو دغه یو ډېر ښه خبر به موږ ورته ووایو ځکه ایشا کپ که موږ وګورو که دلته افغانستان اوس دغه زمبابوې سره لوبې دي دا که ختمې شي افغانستان بیخي بیکاره ده بیخي سیریزونه لوبې بیخي نه ترسره کوي څو میاشتې څلور پنځه میاشتې به افغانستان بیکاره وي نو دغلته که ایشا کپ ترسره شي افغانستان ته به هم ګټور ثابته شي پاکستان ته به هم سریلنکا ته به هم بنګلادیش ته به هم د ټولو دې ملکونو ته به پیسو له لحاظ نه هم ډېره زیاته ګټه وسي نو فلحال که موږ وګورو تقریبا یو دوه میاشتې ټایم دوی سره اوس هم ده نو هندوستان له طرف نه به د ایشا کپ فیصله ډېر زر موږ او تاسو واورو او دغه خبر که موږ وګورو هندوستان که دغسې وم کې دوی کولی شي ایشا کپ هم وګټي یعنې دوی ډېر دوی سره ډېر ښه ښه لوبغاړي دي تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریک کړئ او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.